شری رام رنا رنا الحمد للہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعد اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه وحبيبنا مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك مومنان مسلمانانو چې څومره اوریدونکي زمون د دې مسایلو تقریرونی نن تاسو ته په دې مختصر کلیف کې هغه مسله ذکر کوم چې هر سړی ته دې مسلې احتیاج دی، هر سړی ته دې ضرورت دی، زنانه ده نارینه دی، هر څوک چې خدا هغوی ته دا مسایل را پیښیږي نو د هغې دپاره نن یو اسانه طریقه درته ښایم چې تاسو دا طریقه اختیار کوئ چې کوم جایز مقصد وي، شرعي مقصد وي، او هغې کې څه رکاوټونه یې پوره کیږي نه یا نه کیږي، د هغې دپاره دا طریقه ځان سره یاد وساتئ. الله رب کریم به د دې په برکت باندې ستاسو دغه مشکل چې کوم دی الله رب کریم حل کوي. طریقه کار داسې کتابونو علماو لیکلی دی چې کله یو سړي ته داسې مشکل راشي چې هغه مشکل پوره کیږي نه، انسان ته پکې تکلیف وي، نو دی به دوه رکعته لمونځ وکړي په داسې طریقه باندې چې دی به سورة الفاتحه الحمد لله رب العالمين نوالا والضالين امين پوری دا بسل پیری پیو رکات کی اوئی او بیا بدا حغین بعد انا انزلناه فی لیلت القدر دا سورت پیو پیر اوئی پا دی طریقے باندے با دو رکات منزو کی او دا حغین بعد با بیا مخبا قبل باندے ناس کوئی او یا کرتبا دے پا دی طریقہ باندے دا ورد پورا کئی یا ربی یا اللہ یا ربی یا اللہ پدی طریقہ باندی جسا بے بند کڑے بھی او بسا بند سر بدے ہوئی یا ربی یا اللہ یا ربی یا اللہ چکل سا ختم شو ناغی پسی وہ متصل بیا ہوئے یا اللہ یا اللہ او بیا بد اخبر مراد دپارا دعا اواری بیا با جی کم دے یو دا نظر سر پتس پو باندی واری بیا با دقا طریقی یا ربی یا اللہ با یو سابی ہوئی جی کل سا ختم شو بیا با متصد ہوئی یا اللہ یا اللہ او بیا با دخبن مراد دفار دعا واری دا دو پیرش با دی طریقی بانی با او یا دانی واری او دا غیر بعد با یو افتا یوی حبتی پوری با دا عمل بکی اللہ رب کریم بے دا مراد پورکی دا مشکل بے اللہ آسان کی اللہ رب کریم دی زمان طول مشکلات مسائل آغا دخبن و غیبی خزانو نا پورکی زمان مشکلات اللہ تعالی حل کی واخر دعوانا الحمدللہ